علی کرم اللہ وجہو ورته وویل چې اے علی نن شپه ته زما په ځای کې څملا زما شایان واغونده او مډارېږه نن شپه تا ته هیڅ کوم زیان نه رسیږي بېشکه هغه علی دی علی زمری دی زمری هغه چېرته له څه شي نه ډارېږي هغه قرباني ورکوي د پیغمبر لپاره نور څه غواړي داسې قربانی ورکول څوک نه غواړي د پیغمبر لپاره څوک نه غواړي چې قرباني ورکړي دلته ډول ډول کسان راټول شوي دي هغوی څوک دي له بېلابېلو ملتونونه دي خو زموږ په وړاندې یو موټی شوي څه وایې سما ده څه کوي د نولس سوه درې نوي کال غونې یو بری ترسره کوي درې دېرش عسکر چې وژل شوي ول هو هماغسې فکر کوي چې همدا یې ښه وخت دی ډارېږم پاشا په هېواد کې بیا لویه ګډوډي جوړېږي هر څه به د پخوانه بدتر شي کافران د برید لپاره چمتو شول ابو جهل هم ورسره و تاسو خو پوهېږئ په جهالت کې لومړی نمبر و د کافرانو په منځ کې نوم درلوده هغه د کافرانو مشر و له نبی کریم سره یې دښمني کوله د کافرانو هم لاسی و خدای دې ووایي هغه څه ډول سړی و لزمکه نه خاوره راواخېسته کله چې له کور نه راوته د کافرانو په مخ یې وشیندله د یاسین سورې لوستلې له آخر خوانه پیل کړل ملګرو تر کوم ځایه پورې ملا بسم الله الرحمن الرحیم ما د هغوی په وړاندې پرده جوړه کړه هغوی نور څه نشي لیدلی ډېر ښه تر دې ځایه پورې یې ولوسته وروسته د هغوی له منځنه هم داسې تېر شو وی نه لیده یعنې څنګه هغه یو نیل د مشره دا چې هغوی پیغمبر نه ویني او هغه ترې هم داسې تېرېږي ووایه دا کومه د حیرانتیا خبره ده سیبو رښتیا وایې مشره دا چې خبره دومره ګواښوونکې ده راځه له ما سره لاړه شه جانسو نه کېږي جانسو زان دیکھنا لارم چاہا سڑھائی بدر باندھے پوشی پودشی کدیر سا وکی وہ بمی وجلی نور سا وکی کمری چی سباتا کی کم اخی وی ولشی باتا بسنے کبھی کافران کورتا دانا نکی گی گوری چی حضرت علی پر زائف روتا ہے کافران چې یو ډول دام کې دي خدای پاک خپلو نیکو بندګانو ته له هغه نه ښه دام ښیي همداسې ده نه د ده کار خاص څه دی پوهېږئ دا چې خدای پاک د هغوی پلانونه شنډوي او له داسې حالت سره یې مخ کوي چې خپله ورته حیران پاتې کېږي چې څه وکړي ملګرو دا جنګ او وینه تویول نور نو تر څه وخته وروره ها دې دوه ورځې دنیا لپاره خپل آخرت خرابوي هغوی غواړي څه وکړي ها څه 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 ملګرو تاسې ما ته ښه غوږ شئ مسلمانان هغه دي چې په توحید ایمان لري په توحید سره ژوند کوي په توحید سره مړه کېږي کمون ټول په خپلو منځو کې سره یو نه شو نو په یوې معمولي تېروتنې سره ټول تباه کېږو خو که ټول سره یو ځای شو د دښمنانو په وړاندې یو موټی شو نو هېڅ هم نشي کولی ماتې خوري نشي بریالي کېدلی پوه شوئ
ژوند دی اوسې مشره، خو تر څو چې ایمان زړه کې ځای نه ویني ولای، یو والی یو موټی کېدل ډېر سخت ښکاري ملګرو. درکوی ملګرو، مشره موږ ته اجازه راکړه. مهرباني وکړئ ملګرو، خدای دې درنه راضی شي. تاسې لاړ شئ، هسې نه زه خو سبا ته وخته نه پاسېږم. یعنی څنګه؟ اجازه ده؟ د خدای په امان باشه. زه یې نن وشړلم. چا څنګه څه وخت ته څه وایې وروره؟ دا یوه لویه کیسه ده وروره، تا سره داسې کار شوی او تا موږ ته حال نه دی ویلی. قمندان وشړلې، حال ووایه هغه وشړلې. سمه ده سمه ده، دې خبرو پسې مه ګرځئ. سمه ده وروره، په دې کار کې چې ته ونه اوسې موږ هم نه یو. نه ملګرو، خیر دی، ما ته غوږ شئ. پام کوه چې خپله دنده پرې نږدئ، خدمت مهم دی. سمه ده، د اوس لپاره دې دا خبره هم داسې دي. سمه ده، زه ته پاتې شه وروره، وروسته به خبرې کوو. سمه ده وروره، خدای دې مل شه. خدای دې مل شه. ستاسو دې هم وروره. ملګرو، یو جدي حالت دی. د استخباراتي معلوماتو له مخې ویل کېږي چې د عسکرو په موټر برید کېږي. هر څنګه چې کېږي باید مخه ونیسو. دا کار څه وخت او څنګه کېږي؟ زه تاسو ته معلومات درکوم. څوک پوښتنه لري؟ زه یوه پوښتنه لرم. اورم. عاکف ورور چیرته دی؟ یا دا چې ولې دلته نشته؟ عاکف نور له موږ سره کار نه کوي. عاکف نور کار نه کوي، مونږ یې هم نه کوو. خپله خوښه مو ده ملګرو. هیڅوک د چېرته نه ځي کېنی. فدایی غذایا حق ملایا، قصمز قذابمز دشمنه زیان یا رحمان. ته دلته څه کوې؟ راغلی یم ملګرو، سره مې خدای پاماني کوم. اجازه نشته. پنځه دقیقې وخت لري. څنګه شو؟ ښکاری؟ نه هیڅ نه ښکاری. نور نو که خپلو ځایونو ته لاړ شو ښه به وي. سمه ده، ښه وایې. څه پلان لري عایشه ګولې؟ عایشه ګولې بخنه غواړم. زه خو وایم د عسکرو موټر نه پرېږدو چې تېر شي، وروسته بیا زو برید پرې کوو. ډېر اسانه کار دی، ته څه وایې؟ ډېر ښه. کله چې هغوی د عسکرو موټر ونه ویني نه پوهېږي چې تاسو ورته دا میخی که نه. کله چې هغوی د عسکرو موټر په خپل وخت کې ونه ویني سمدلاسه پوهېږي. آن هغوی به وخته څارونکو ته هم دنده ورکړې وي. آیا تاسو په دې پوهېږئ چې هغوی چېرته برید کوي؟
په دې سړي څه وکړو؟ صبر وکړئ، ما تاسو ته ثبت رسولي. مړی ویسه په کثافاتو کې وغورځوه. سمه ده. ملګرو عاکفه، که شیان دې ټول کړي نو زر له دې ځای نه ووځه. سمه ده، وځم. یوه وروستۍ خبره ده چې زه یې باید خپلو ملګرو ته ووایم. ملګرو، پام کوئ چې پرونۍ کیسه مو هېره نه شي. د حضرت علي کیسه؟ هو، هېرې نه کوي. ته څه چټیات وایې عاکفه؟ ما ته وګوره، چټیات ته وایې کم عقله. اوس نو زه ستا د لاس لاندې کار نه کوم، پوه شوې؟ له ما سره سمې خبرې وکړه. ووځه، ته موږ ته مزاحمت کوې. ووځم اغلې شکولې، یوازې له دې ځای نه نه، له زړه نه دې هم ووځم. له هغه ځای نه وخته وتلی. یعنې په دومره اسانۍ سره؟ هو، په ډېرې اسانۍ سره عاکفه. خدای دې مال شاور وره. خدای دې مال شاور وره. ملګرو، دا کفرور دا مسلمات جدي ښکاری خبر اوسه. زه نور نه غواړم چې دا کې پاره سبب را. د پرونه نن ډیره خای درد لري؟ نه. شفا دیوی. وای وای وای، زما دی ملکی تو گورا خشوه دا. سا خبر دا جلائی تندائی دیوالی تروشنی والای، ما سر خبری هم نکوی. زدی پری خودم تلاری. داکترا تنه روزا تاتا دا ګلان زما نه خوښېږي. زما هم څه ډول نه خوښېږي؟ د مروارید ګل. بل ځل تا د مروارید ګل درته راوړم. زه نور په تا هېڅ باور نه کوم. بې کتابه دا سمویا ملکی، زه ډېر خپه شوم. له بابا نه پوښتنه وکړه، میلال نه پوښتنه وکړه، راتلم ته مې له روغتون نه راوستې. دا څه وایې؟ سمه ده، که ونه شو بیا لږ معمولي بدلون راولو. نن څنګه یې لورې؟ ډېره ښه یم. خیلی دی، کومه ستونزه ده؟ نه نه، ته دې فکر مه خرابه. زه په رښتیا ښه یم، پاسې دلی همشم بابا. ته آرام وکړه، بې کتابې کوي. له ما سره راشه. دوی څه بدلون راولي؟ ما ته یې ونه وایم. د بیا د جنسو په اړه فکر کوې؟ هو، نور د څه شي په اړه فکر وکړم وروره. هغه څنګه یو ناڅاپه له روغتونه ورکه شوه؟ والله چې زه هم ورته حیران پاتې شوم. څه به وایم هغې جلۍ کې؟ کومه خبره شته وروره؟ زه احساسوم په هر کار کې یو ښایسته صبر ولره. هغه شاده چې ناز دی، هغه هم له ما نه څه پټوي. زه پوهېږم. ما ته وګوره، ته بیخي مبالغه کوې. هو، زما له حاله دې خدای مه خبره وه. څه شوي؟ خیرت دی؟ ثنا نه ده.
پرته له ټوکو نه هغه کس سره واده کوي. ته څنګه پوهېږې؟ تېره ورځ یې د ناوې جامې خوښولې. ته اوس هم هغه جلۍ څارې کار لوسه؟ کله کله یې څارم وروره، څه به کوم، هېرولی نه شم. عسکر مو له هغه موټر نه ښکته کړه. په بل موټر کې یې لیږدوم قومندان صاحب. په هغه موټر کې زموږ کسان پورته شول. سمه ده، بیا خبر درکوم. خورې خیرت دی؟ زموږ موټر یې ولې بدل کړ؟ کوم ګواښونکی حالت دی؟ زه هم نه پوهېږم، موږ ته امر وشو موږ یې هم پر ځای کوو. بله پاشا، موږ اوس هم په لاره کې یو، تر اوسه کومه خبره نشته، خو زموږ په مخ کې 2-3 کیلومتره لاره مناسب ځای دی، اوس هم روان یو. سمه ده، چمتووالی مو نیولی دی؟ هو، موږ ټولو زری واسکټونه اغوستي، د موټر مینځ کې ټولونه هم شته، که تر سبا پورې ډزې وکړي هېڅ هم نشي کولی. سمه ده، بیا هم تاسو ډېر پام کوئ. چمتو شوی؟ اوس موټر رسیږي، سخت خوند به وکړي. مخکې مې داسې کوم کار نه و کړی. ته پرته له کچالو او رومیانو نه نور څه نه پېژنې. نوشا ده جرا ده، نور کسان له ځان سره واخلئ، له هغه ځای نه لرې شئ. څه خبره ده؟ تاسو ته ادامې ښایي. دا خبره له کوم ځای نه شوه؟ دا خبرې اوس پرېږده، له هر ځای نه چې پیدا شوه پیدا شوه. څه چې وایم هغه وکړه. موټر را روان دی. موټر ولیدل شو زموږ خواته را روان دی. درته وایم چې دام دی دام په منځ کې ساده اسکار نه دي، د ځانګړې ډلې مسلکي پولیس دي، تاسې لپاره را روان دي. اوس نو ډېر ناوخته شوې، ورسره جنګېږو. زر کوي چمتو یې چې غم یې وخورو؟ زر کوي. اولو را په موږ د مرمۍ باران ده نه وینې وینې مې خو صبر وکړه صبر نشم کولی لاسم کار کېږم هی خدایه ته موږ د صبر واوسله راکه خیرده مو سره مرسته وکړه ملګرو که موږ هم ووځو د مرمۍ باران پرې وکړو سخمن به وکړي ها داسې شنه راخله بسم الله د شا دروازې نه درکوی درکوی ملګرو له یو کس سره درنه وسله ده، داسې چمتووالی نیولی چې ګواکې نړیواله جګړه وي. دوی د ډول ډول ملتونو کسان دي. وروره دوی پوه شوي دي چې زموږ شمېر کم دی، نو ځکه داسې ډاډه درکوي. پوه دې شي موږ یې په کیسه کې نه یو، خو ښکاري ته ترې ډاډ شوی اوسې ملګریا. هغه ځناوته پام کوئ، بلته سر کوه وروره، دغه سړی کا مخره کنه. لرشه هغه قدم کې کوم ته کارګوري بېوله اندېښنه مه کوه، اندېښنه مه کوه وروره، پیغام خورم ژوندي خورم. واشانو واشې دنابرو واشانو دنابرو واشنما
ځان پټ کړه. محرم ته وکړو څه وکړو؟ حرکت مه کوه، پام کوه چې سر دې پورته نه کړي. داسې مې وویل حرکت مه کوه، مړ کېږي. ومه وویل چې دا مې لومړی ځل دی. موږ کلونه کېږي چې داسې بریدونو کې برخه اخلو. آج دې ځای ته نوې رسېدلې. بارنارد وای تا څه کوي؟ دا چې څه ډول انسانان یو، بے غیرتانو، له تا سره کار کول هم ګناه ده. خاله زر کوی له ځای ځای نه وځو، مخکې شئ. خاله زر کوی وخت مه ضایع کوئ، سرونه مه پورته کوئ، مخکې شئ. زر کوی ملګرو بهرانیان تښتي. زر کوی مو درېږئ. زر کوی، زر کوی، زر کوی، زر کوی، زر کوی، مخکې شئ. زر کوی، زر کوی، زر کوی، زر کوی، خاله زر کوی. موږ په سيوي عايشه کولې چې ته کېدو راځه کړې. خدای څخه فرصت نه لري. سمه ده، موږ هم ستونزه نه لرو. زه تاسو ته مرسته کوم چې کسان درلېږم. زما نظر پټ کړئ. هغه تر کومې پروتو کې بریج دی. تر کومې پروتو کې پروتو کې دا ته وکړ. ا پاور پاور فال فست. نخشد بابا زه به کوتایم پاس کارو بریډ وکړ. ډیر ښه، یو کس هم باید ژوندې پاتې نه شي. په لیول کې اسره کډری نش کسان نه وینو، جلس کسان خو به وي. هر څومره کسان چې ورټول ختم کو، یو هم ژوندی مه پرېږدئ. زه ستا دا نیکې نه هېروم. یو ځل پای ته ورسېږي بیا خبرې کوو. خبرونه مې نیولې پته مایا. لکه چې کوم ښه خبر راغی. په کار کې لږه ستونزه پیدا شوه، خو ډېر شکر دی زر حل شوه. د عسکرو مسله ښه یې؟ هو کوی دې شي باور درانه شي، خو ډیر ضربه باور وکړي. ځینې وخت باید یو چاته پیغام ورکړل شي، پوه شي جانسو. له وینې نه ډک پیغام ډېر اغېزه کوي. کومه ستونزه نشته، څه ته چې اړتیا وي هغه باید ترسره شي. زه دا وایم چې تاسو ته څه ګټه نشم رسولی. هغه ورځ به هم راشي. صبر ولره. بچائی ټول یو ځای لدی ځای نه وځو. څه هم جوړول کېږي. سمه ده، سمه ده. ټول پروت وکړئ، پام کوئ. کارلو صاحب، تاسو ټول باید دلته ځان ورسوئ. په موږ بریدو څومره ستا وکړئ.
دارلو سوالی و داره دی هاگوی تختی مونگ هاگوی تا دامی خیم و هاگوی مونگ تا دامی خیم چه خبره دا؟ پایش گولی و اسکارو برید چوه برو را سوای اختی آوایم تاسی چیتا یا یکش گولی سامده؟ سامده هم دا وز درزو زرکوی چیزو برو روکی سبرو که سامده دوی بسنگ شی زاو بالده باتی گیگو تاسی لار شی زرکوی داده بنده کن، داده بنده کن. مگنا غواره چکم چه اتجان ورسیگی؟ یا واجد ترکی دولت یا وارد که پیغام لرو؟ ده هم دل عمل پارامای سرال موتور راه کتا شی. بوکی چه اتا کم جان نرسو؟ سنگ عمل کرو. داسه توایم خاک می آوری مونگ داسه تا هیتم نوائیان دیکھنا مکوی خوری سکو کتا شو لپام کوی کانو مونگ طول بجنی وایی چه مونگ داسه تا نوائیو حقوی تل هم داسه وایی پا حقوی نپا ما باور بکم ډېر ساړه مې کېږي مرسته وکړه زه له تا نه یو څه غواړم لږ نور هم باید وزغمې ته له کوم ځای نه یې له آر نه یم سمه ده ته د آر لوی غره قدر یو لوی عثماني سمه ده باید را وروبوسو وزغمه سمه ده سمه ده خورې خیر دی لږ نور هم وزغمه همت له لاسه مه ورکوه سمه ده سمه ده خورې هغوی مونږ همداسې نه پرېږدي که له موټر نه ښکته شو مونږ ټول وژني بلا چرا نشته یا هاگوی یا مون خوری تا توای هاگ باشان ولو چه ختم شی پا دی خوب پوهیگی چه جوان بینو شو بطلای نوزو خوری زده سپ جنگی دلو ملکی دلو تارزه خور کن ما این دو اپلارونو من همدی ورزی لپار زیگو لیو که ولگی دلو شهیدی گو تا بی غیرت ایل مرد نشی پا غیرت سرم رو شو خدا خود دل تاسو طولو نرازی شی تاسو طولو تلانی ای زرکمی پیلوی دازه وکای چه خبر ده؟ دیکم اقلاده تو گره پومونگ دازه کبی دارا کن بردارا بابام یاو همچون دایده پریکدم چه خبر ادا؟ زود دازی کبی، چه خبر ادا؟ زناور، فکر مکرده چه اگو یوازی دی؟ دازی کسو کبی، ها؟ آفرین حلکانو، دیره خانه خوالی خوری مکسنه دی کدی، از مامار می خلاش شوی سامده حقوی سوک ولی نه پوهیگم تا اونه بشتر شش برایان دا وقت دی زر کبای کلا کم زینه پیدا شوی مونگ لکم زینه نراوزی لوری پا هر زای که و سیگو بوز لمانه تو گوش گوری الله
سزا به هغې نړۍ کې ووینې. خانه کلا من تریو تلنی کن نه یادگار پاتې هر چا ته نه په نصیب کېږي پوه شوې په هغې نړۍ کې به دې شفاعت هم وکړي عایشه ګله چېرته لاړه یو کس پسې لاړه مشره ته چېرته ځې ها ولې خپله لور یوازې پرېږدم سمه ده سمه ده زر امبولانس را غواړم تاسو اندېښنه مه کوئ سمه ده وروره استوري مشر چېرته دی عایشه ګلې پسې لاړه دواړه ځنګله خوا ته لاړل نو ته دلته څه کوې ولې ورپسې لاړې نه زه تاته په تمه وم څه وکړم هی الله ته صبر راکړې مخې ښه زر کوه بوډا ته دلته څه کوې چا وویل یو کس باید ووژل شي ته هغه وژلی شي ما وویل زمې لاسونه نه مرداره وم خو زه یې مرداره وم د هېواد له هغه بېګنا بچیانو او ځوانانو نه مو څه غوښتل په وینو تویولو ماړه نه شوئ په بېګنا خلکو ظلم کولو باندې ماړه نه شوئ خو ته ډېرې خبرې کوې بوډا سړی داسې نه کېږي هغه جلۍ را روانه ده غلی شه عایشه ګولې عایشه ګولې قاتم باسا غلی شه کنه نو مرداره وم دې وژنم دې سمه ده هر څنګه چې غواړې خو بیړه وکړه روانه ده وسله دې وغورځوه ته اوس راغلی چې په ما ملنډې وهې جلۍ وغورځوه استوری هغوی چېرته ورک شول زه څه پوهېږم مولا هغوی به همدلته چېرته وي که ناوخته ورسېدو زه بیا له تا سره ګورم توبه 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 مشر وایم راځه مولا وایم ودرېږه زه حیران یم چې څه وکړم راځه وایم وسله دې وغورځوه که نه نو دا وژنم لورې دا وواله مردارې که ما ته لور مه وایه وای په دې معنا چې تاسو پلار او لور یې ښه وشول چې پوه شوه
گڈا جی وقت ہم وجل کے گئے اندیشنا مکھا زدہ ہری پوڑا نکو مرزت نہ لارا پل پلار بہا مولے اما ہم غلائشا دازما پلار نہ دائی دو روسی زال لپارا در توائیم پلار در دائیو کنن دائی وصلہ دیو غرزا وکننو ولمی مشرا عائشہ کولی مولا دی خواد تلیلی دی تسنگا پوشوی داسی موائشہ تسنگا پوشوی زا حسل مشرا سر کارنکم پوشوی چند دی خواد تلیلی تلیلی دی در کفا لوری زتا پتا ما کیگی دا زناور والا چه مردار شی زو خو پیو چپو نشو تا حقی تلو روی خو حقی در تبلار ونو وای زو خو وایم چه در سرم نینه لری گور لسونه چنگ ریگ دی غلائش زناورا تا دست سوک نهی چه زما پاڑ خبری بکی زو خبر ادا کم سنزا لری تاسو جنگ کردائی در سوایم غلائشا آئیشا گولی فکر دی خراب بی زر کوا ما پتا ما کی گٹ از وکا زر چا کوا ام پوهی گی که آغا وصله دی ونو غردو لپلار دی پسار ولم آغا هم چوتا دی ولم و می ویل چی داز ما پلار ندائی داستا پلار دی پلار در تا وایم ندائی داز ما پلار ندائی پلار دی دی پلار دی دی آئیشه گولی زر کوا لوری داز وکا در کورد از وقت دوری چی ولی ویشتا کانه نو منگ دواره ای واجه للوری کما تا دو بل زلور و بایل نو دا زلبت پا دیز مکه وگدو غزیگی مشرا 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 سوش بل خیه ای عائشه گل خیه ای مشرا تا خو خیه کنه یه واسه لگ جوبل شوهیم نور خیام ملا مشرا لگه دل ادائی مشرا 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 مشرا